د دین اسلام ډیرو درنو قدرمنو او عزتمندو ورونو د تیرو خطباتنا سلسلوار د ایمان شعبې شروع چې ایمان یو څو بهترینې څانګې لري باید موږ او تاسو د هغې تذکیر وکړو تر څو هغه راته یادي بیا په هغې باندې عمل وکړو او بیا د آخرت دپاره د هغې نه توخه جمع کړو تر څو چې په دې سخترین سفر کې کامیاب شو او په دې سخترین سبب کې د تاوان رسوایی او شرمندگی نه محفوظ شو. زما خوږو ورونو د ایمان څه شعبې مخکې ذکر شوې وې یو شعبه په هغې کې الزهد فی الدنیا د دنیا نه بېرغبتي کول د دنیا نه بېرغبتي کول دا نه ده چې سړی به کار روزګار پرېږدي او فقر او د مسکنت زندگی به اختیاری د بل در کې به پروت وي هغې ته به سوال کوي یا به حرام کوي یا به بل ته تمه لري او کار روزګار به نه کوي نه ځکه دا طریقه د صحابه کرامو د طریقې خلاف ده موږ ته الله رب العالمین تجارت و زراعت و حرفت جایز کړی د الله نبی د تجارت او زراعت بهتری بیان کړی ده او فرمایلی دي چې هغه تاجر چې په هغې کې د صدق او امانت صفت وي دی به قیامت کې د انبیاو صدیقینو شهداو صالحینو په صف کې موږ ته د زراعت فضیلت او بهتری بیان کړی ده د کار او کسب او دای فرمایلی دي چې هیڅ یو مسلمان نشتا چې هغه فصل وکړي یا بوټی نال کې د هغې نه انسان څاروی یا مرغۍ خوراک وکړي مګر دا به د هغه دپاره صدقه وي هغه انسان مذمت د الله نبی بیان کړی دی چې خلکو ته سوال کوي او د چا نه په سوال مال طلب کوي او فرمایلی دي چې من فتح باب مسألة فتح الله عليه باب مذلة چا چې د سوال دروازه کولاو کړه الله په د ذلت دروازه را کولاوي د زهد مقصد دا دی چې انسان به اول د ټولو مؤمنانو باندې فرض عین زهد دا دی چې د به د حرامو نه ځان ساتي چې دا قسم د زهد فرض عین دی دویم نوع دا ده چې سړی د مشتبهاتو نه ځان ساتي او دا قسم زهد د شبهې د قویوالي او کمزوریوالي سره تعلق لري که شبهه ډیره قوي وه دین هم بېرغبتي فرض ده او که شبهه ډیره معمولي غونته کې وه د دین اجتناب او فرهز د مستحباتو نه دی دریم نوع د زهد او د دنیا نه بېرغبتي دا ده چې دا پانی دنیا انسان لره د الله د بندګۍ نه د آخرت د لارو کې د رفتار کولو نه منع نه کي د الله او د الله د رسول د حکمونو ماتولو باعث جوړ نه شي زهد دې ته ویلی کېږي چې سړی د دنیا کار او روزګار کوي خو هغه له په زړه کې دومره ځای ورنه کړي چې د ده د زړه نه د آخرت مینه وځي دومره وخت ورنه کړي چې دی د دین نه مشغول شي د دنیا داسې یو لیونی د ځانه جوړ نه کړي چې سحر ناواله تر ماښامه دنیا پسې ځغلي پر چرته د جماعت منزل را نشي چرته د الله کتاب روان نخلي چرته د الله ذکر ونه کی چرته د خیر مجلسونو کې کیننی چرته د الله عبادت او د الله بندګۍ ته ټیم فارغ نه کی
دا د دنیا مینه لرونکی انسان دی چې دا د دنیا مینه به سړی دومره نه لري چې په آخرت باندې غالبه کړي، آخرت ته فاتح شي او آخرت ته توجه روان نه وړي. ځکه زموږ خوږو وروڼو دنیا خو زموږ او ستاسو ته وخت په وخت باندې شیطان ډولي کوي او دنیا چې د هغه ډولي کړی شوې ده، لیکن آخرت په مقابل کې دنیا ډیره معمولی ده. ځکه خو موږ ته الله او د الله رسول بار بار د دنیا نه د نفرت در سره کوي چې دنیا د آخرت په مقابل کې هیڅ ده. رب کائنات فرمائے وضرب لهم مثل الحیات الدنیا كماء انزلناه من السماء فاختلط به نبات الارض فاصبح هشيما تذروه الرياح. د ټولې دنیا خلاصه داسې ده لکه یو سپرلی شروع شي، بارانونه وریږي، لږ وقت چې وشي علاقات تر و تازه شي، شینکي را وټوکېږي، ونې بوټي ګلان ونیسي، ټوله وادي او علاقې چمن چمن سرسبز سرسبز شي، ښکلا ښکلا شي، خوشبویه خوشبویه شي او ګلان ګلان شي. لږ وخت ور باندې تیر شوی نه چې دی باندې د خزان چپې راشي، هغه شینکۍ زیړ شي، مات مات شي، وطن برګ برګ شي، ښکلا ختم شي، شینکۍ ختم شي، خوشبوی ختم شي، بادونه ور باندې الوزي او بادونه دغه بوسو په شانه ذرې ذرې اړوي. د دنیا مثال هم داسې د انسان ماشوم وي، لږ ونته کې وخت وشي هغه ځوان شي، کار او کسب شروع کړي، د هغه مالونه شي، جایدادونه شي، د هغه نوکران شي، خادمان شي، د هغې فکټریانې او کارخانې شي، د هغې قسم قسم دب دباو شي، د هغې راج شي، د هغې بادشاهت او وزارت شي. لږې ورځې بعد د هغه د سترګو نظر کار پریدي، ملای را کږه شي، د مخ تر و تازګي ختم شي، د هغه د بدن نه چستی وځي، د هغه د زړه نه خوشحالي وځي، د په یو امسا باندې په تکلیف باندې خپل حاجت ته ځان رسوي. لږ وخت بعد ملک الموت د ده نه روح قبض کړي. دا خو هغه خلک دي چې اوږده زندګي لري. د نور عام دنیا مثال داسې دی لکه یو سړی د شپې ویده شي، یو خوب وویني، دا خوب چې نیمې ته رسولی نه وي، څوک ورته آواز وکړي چې هلکه پاڅېږه، لمونځ درنه قضا شه، د مانځه ټیم دی. د دنیا مثال هم داسې دی، عام انسانان یو سوچ شروع کی چې زه به واده وکړم، بچیان به مې شي، کور به تیار کړم، بچیانو له به روزګار برابر کړم. دا سوچ شروع کړی، بیا به مال او دولت را جمع کړم. دا سوچ منځ ته نه یې رسولی چې ملک الموت د ده سر خواته ولاړ وي، آواز ورته وکړي چې ای روحه د الله د حکم اجابت وکړه. ټوله دنیا هم داسې ده. قرآن کریم کا اللہ فرمائی وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور. د دنیا زندگی نه ده مگر صرف متاع ده، د دوکې یو فائده ده. او د متاع یو تفسیر د لغت یو عالم بیانوي چې متاع هغې شوړې ته ویلی کېږي چې زنانه کله لوښي وینځي نو د کبلو ګیاو وښونه یو شوړه را جمع کړي، هغه شوړه باندې لوښي وینځي او بیا یې وغورځوي. دنیا هم دغه لږ وخت کې پکار ده، څومره چې زنانو دپاره د لوښو د صفا کولو شوړه پکار ده، سبا له بلکل پکار نه راځي. نبی صلی الله علیه وسلم د دنیا مثال د خوراک سره ورکوي. وایي تاسو وګورئ یو انسان چې خوراک کوي، څومره تاکید په هغې کې کوي، اعلی خوراک واخلي، اعلی سبزي واخلي، اعلی سلات والی، بیا یې ښه صفایي وکړي، بیا د هغې ښکلي طریقې سره یې پاخه کړي، ښه یې ترسکن کړي، قسم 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 مسالې پکې واچوي چې ډېر خوندور راشي.
راشي چې په دسترخوان کې خوړل شي خوشبوئی ته راځي خولي بوینه ته راځي انسان اشتها ته راشي چې هغه وخوري لږ وخت بعد داسې بدبوی شي چې انسان د هغې نه کرکه او نفرت کوي چې دا بدبوی نه څنګه لرې لاړ شم دنیا هم داسې ده د یو څو ورځو تر تازګي ده سبا له یو بدبویه څیز ته جوړ شوی دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ځلې په لاره باندې تېرېده په لاره کې ګوري چې یو ورغمې یو ګوډوری مردار شوی دی او په لاره کې پروت دی د الله نبي صحابه کرامو ته امر حکم وکړو ای زما ملګرو دا مانه څوک په یو دینار باندې اخلي صحابه کرامو ته وفرمایل د الله رسول کدا ژوندی وی هم عیب جن دی ځکه د دې غوږونه واړه دي دا څوک نه اخلي ژوندی په یو درهم یو دینار نه اخلي دا خو لا مردار دی نبی صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې والله للدنیا اهون علی الله من هذه علی اهلها زما دې په الله قسم وي تاسو ته چې دا مردار ورغم او مردار ګډوره څومره سپک دی زما دې په الله قسم وي دنیا الله ته د دې نم زیاته سپکه ده دیو جن تاسو ګورئ د الله نیکان بندگان انبیاء صالحین اولیاء الله د ولګي د وجنه تنگ ولګي تنگ کړی دي نهر ګرځي کپړې یې ټوکړې کو کپړو ته یې ټوکړې اچولې دي او د الله دشمنان په دنیا کې د مزو زندگی کوي ذکر خود الله نبی فرمای لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة لما سقى كافر منها شربة ماء الله میں دے قسم ہوئی کدا دنیا دا الله په وړاندې باندې دماشي د وزر په مقدار وزن ملارله هغه په مقدار برابر وي نو د خپل دشمنانو له نه ورکولا کافر ته یو ګټ او بم نه ورکړي کافر ته چې ورکې په دې وجه باندې ورکې چې د یو امتحان دی هغه په دې امتحاني دا صدقه در قیمت او صد د الله د مینې او د محبت علامه نه ده کده سوي د الله نبی په میشتو نهر ګرځیدل نه د الله نبی په کور کې په میشتو د ور د بلیدلو تنظیم نو د حال بنوي ورځ شپې به نهر نه تیرولې حال دا دی چې د الله نبی باندې داسې حال راغلی دی چې عایشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي وایي من به یو میاشت ولیدله بله میاشت به م ولیدله بله به م ولیدله او زمونږ په دې کور کې به د دې دوو میاشتو د تېرېدو سره سره اور بل نه شو داسې څه به نه و چې مونږ یې په اور پاخه کړو وجه دا وه تپوس وشو چې تاسو به ګزاره په څه شي کوله ویل دوه تور سیزونه چې یو به وي او یو کجوره وه کجوره به م خوړله او اوبه به م په هغې پسې څښلې د الله د نبی د دنیا حال به داسې نه وی چې امیر المؤمنین عمر بن الخطاب جوړولی دی یو روایت کې راځي چې یو ځلې نبی صلی الله علیه وسلم ملاقات ته عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه رالی ګوري چې د الله نبی په یو پوزکی باندې پروت دی او د هغې پوزکی د دې پټو اثر د الله د نبی په اړخ باندې شوی دی دا سخترین حالت چې امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه ولیدل اوی ژړلې د الله نبی ته پوښتنه وکړه چې امیر المؤمنین د الله نبی ته پوښتنه وکړه چې عمر تاسو څه ژړئ ما یوبکې که یا عمر هغه ورته ویل د الله رسوله دا خبره مې ژړئ چې روم او فارس د الله دشمنان دي ته وګوره هغوی د دنیا په څومره فراخۍ کې دي او ته د الله نبی یې او ستا دا حال دی هغه ورته وفرمیل چې اما ترضى ان تكون لهم الدنيا ولنا الاخره
پدی باندې راضي نه یې چې الله ویلا دنیا ورکړې ده او منګله آخرت راکړې بلکې یو ورځ نبی صلی الله علیه وسلم په سخترینه ګرمۍ کې د کور نه راووتو ګوري چې ابوبکر صدیق او عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنهما په سخت ګرمۍ کې بهر ولاړ دي الله نبی ته پوښتنه وکړه ما الذي اخرجكما في هذه الساعه زما ملګرو په دې سخترینه ګرمۍ کې تاسو سشي دی حالت تراويستلې د کور نه سشي راويستلې د الله نبی او ته فرمایل چې بل سشي نشته د الله رسول ته او فرمایل چې بل سشي نشته اولګي راستلی اولګي کور کې سات نه تیرې د منګل بار بلک سات کینو هغه تو فرمایل والذي نفسي بيده ما اخرجني في هذه الساعه الا الذي اخرجكما زمانه په الله قسم وي زم د کورنا بل سشي نه يم راوستله مگر هغه سره راوستله يم چې تاسو یې راوستلی بیو فرمایل راځي یو صحابي د ابو الهيثم ابن طيهان رضی الله عنه داوی کربلاش دله نبی او دوانه ملګری دومره ولګي راخستري دي روان دي چې ابو الهيثم ابن طيهان رضی الله عنه کور تورغل هغه کور کې دغه وخت کې نوول لګي اوبر اوړي د کور خو تاسو کې نه دلته دی چې کېناست لږ وخت بعد غراله او ډېرې خوشحالۍ مظاهره وکړه وی فرمایل قسم په الله نن ورځ زمانه بهترین ملمانه د چا نشته بیا یو غونچک د کجور راواخسته د دوی مخې ته کېښودو او چاړی راواخستله یو چیلې یو ګډورې ذبح کو او هغه د دوی مخې له راوړو دوی خوراک وکړو د الله نبی صحابو ته فرمایل چې ثم لتسألن يومئذ عن النعيم د دې نعمتونو پوښتنه به ستاسو نه کیږي چې تاسو د کور نه وږي راووتئ او اوس روان یې مړی زما خوګورونو تاسو لګ دی واقعي ته دقت سره متوجه شئ او سوچ فکر وکړئ چې په مخ د ځمکه بهترین انسانان په دغه دور کې مداو د الله رسول او د هغه دواړه وزیران او د دومره ولګي تنکړي دي چې پکور کې بالکل د خوراک اسکاک سنشتا او دې راځي یو ورځ چې ده د ملمستوب خوراک کوي او د الله نبی او ته وایي چې د دې نعمتونو پوښتنه به قیامت کې ستاسو نه کېږي تاسو راځئ موږ هم لږ خپل رزق باندې نظر واچو خپل دسترخوان باندې پراده قسمونو خوراکونو باندې نظر واچو او بیا خپل غفلت ته وګورو چې موږ څومره د الله نه غافل یې دا سوچ من کړی دی چې دا د الله نعمتونه دي الله به د دې په باره کې پوښتنه کوي الله به موږ دومره احسان کړی دی موږ د الله څه بندګي کړې ده موږ څه تیاری کړی دی د آخرت دپاره موږ د الله د نعمتونو استقبال په څه کړی دی زما خوږو وروڼو زموږ او ستاسو د کردار خلاصه دا ده چې موږ له د الله نعمتونه په موږ زیات شي په من کې تکبر راشي غرور راشي غریب له دیکه ورکول په غریب باندې ځان اوچت ګڼل په من کې یو مستی پیدا شي دا نه چې د الله شکر ادا کو یا د الله د نعمتونو استقبال په ګناهونو کو خسته رزقونه د الله اخرو او به د الله نافرمانی ته بڑی او د جماعت مانځه ته حاضری ورنکو د الله کتاب روان نخلو یو دو رکعات منځ د الله رب العالمین د دې نعمتونو د شکرې د وجه نه ادا نکو د الله ذکر ونکو دعا ونه غواړو حتی چې د طعام د اختتام دعا چې الله نبی مونږ ته ښودلې د هغه هم رانه پاتې شي ولې سخت غفلت دی زما خوږو وروڼو نو زما خوږو وروڼو
دنیا ډیر د کمال سبب نه دی د دنیا ورکول. کمال دا دی چې سړی دنیا د الله د نوم نه قربان کی، دنیا را واخلي او آخرت ته ذخیره کی، دنیا را والی او د الله حکمونه په نافذ کی. د الله حکمونه چې الله د توي دي کې خرج کا لوی مسکین لورکا، یتیم لورکا، فقیر لورکا، گاونډي لورکا، او دغه رنګ نور د الله د مرضی مطابق خرچه کو. خو زمنګ حال داسې نه دی، بلکې زمنګ حال دا دی چې دنیا ته مکمل توجه اړول او آخرت پرېښودل. څنګه چې مالک ابن دینار رحمه الله فرمایي وی اتقوا السحارة فإنها تسحر قلوب الناس. وای دا دنیا جادوګره ده، د دې جادوګرو نه تاسو ځان وساتئ. بیا وای فإنها تسحر قلوب العلماء. دا جادو څنګه کوم زمانه کوي؟ د علما او قرا او په زړونو جادو کوي چې عالم د علم نه مشغول کی، عالم علم د تمع د پاره بیان کی، عالم خبرې د خلکو په خوخه او مرضی باندې بیان کی. چاته داونه وای چې ساده کار غلط دی مکوا، د ګناه د دې نه ځان وساته، د نافرمانی د ولې ځکه دنیا یې په زړه جادو کړی دی، بیا به دنیا پوهچ. دغه وجه ده چې موږ ته رب کائنات د یو عالم دین تذکره کوي چې الله ډېر لوی مقام ورکړی او دغه عالم د دنیا نه مرتد رخصت شو، بېدینه رخصت شو. بیا وجه بیانوي وایي دې کې دوه نقصاناتو، یو د دنیا سره یې مینه ډېره وه، دویم د خواهش تابعدار بنده. نو ځکه الله ته دا کمال واخسته چې دا دواړه مینې په یو ځای کې نه جمع کېږي. څنګه چې د الله نبی فرمایي چې حلو الدنیا مر الاخره، د دنیا ښکلا، د دنیا خوږوالی د آخرت تریخوالی دی. دا دنیا چې د څومره خوږوله، آخرت به دومره تریخیږي، ځکه دنیا سې نه خوږیږي. دی دنیا ته به توجه ګرځې، دی پسې به منډه وې، مسجد به درنه پاتې او جماعت منځ به درنه پاتې او ذکرونه به پاتې او تلاوتونه به پاتې، دعاګانې به پاتې. پېشمني ټیم کې د الله سره تعلق به پرېږدې، بیا به دنیا را جمع کې. دا مفت نه را جمع کېږي، د دې ځان پسې راښکاږي او ډیره معمولی ده. ډیره د الله نبی فرمایي داسې ده لکه بحر ته چې سړی ګوته ښکته کړي او دې ګوته پسې کومه قطره ونښتله، دغه قطره د دنیا زندګي ده. دې قطرې موږ د هغې زندګۍ نه غافل کړي یو کومه چې نه ختمېدونکې زندګي ده. د وجه نه زما خوږو وروڼو، د ټولو مؤمنانو مینه دا ده چې زما رب زما سره مینه وکړي او د رب العالمین بندگان زما سره مینه وکړي. دې دپاره د الله نبی موږ ته یو بهترین علاج ښودلی دی چې غواړئ چې الله در سره مینه وکړي او د الله بندگان در سره مینه وکړي. د الله د نبی نه پوښتنه وشوه چې یا رسول الله ما ته داسې یو عمل راوښیي چې الله هم را سره مینه وکړي، د الله بندگان هم را سره مینه وکړي. هغه ورته وفرمیل ازهد فی الدنیا یحبک الله وازهد فیما فی ایدی الناس یحبک الناس. ته د دنیا نه بې رغبته شه چې الله در سره مینه وکړي، ځکه دا زړه چې دی د دنیا د مینې نه ډک، په دې کې د الله مینه به نه ځایږي. دنیا او آخرت دواړه د بنو مثال لري. د بنو قانون دا دی چې دا یو بنه ته خوشحاله کې که نه، دا بله خود په خود خفه کېږي. دې ته به تا هېڅ هم نه ویلې، خو د دې خوشحالي ده د خفګان دی. دته غټ خفګان دا دی چې خپله بنه خوشحاله ویني، دا د خفګان دی. دنیا او آخرت هم داسې دی. دنیا چې آبادی آخرت به کنډواله کوي او آخرت چې آبادی دنیا به خړه پړه کېږي. دویم ورته وویل چې وازهد فیما فی ایدی الناس یحبک الناس. د انسانانو په لاس کې چې کومه دنیا ده د هغې نه بې رغبته شه، د چا نه د مال سوال مه کوه، مال دې مه غواړه، تا سره به خلک مینه او محبت وکړي. ځکه هغه انسان چې هغه د چا نه مال غواړي هغې سره د انسان مینه کمیږي. تاسو معاشره کې وګورئ، حتی
حتی هغه بچی چې د پلار نه بار بار پیسې غواړي دغه بچی سره د پلار بغض پیدا کیږي. هغه بیبي چې د خاوند نه ډیر بار بار مطالبه کوي دغه بیبي د خاوند د سترګو نه پریوزي. هغه ملګری چې بار بار مطالبه کوي هغه د ملګري د سترګو نه پریوزي. او هغه عالم دین او قاری د قرآن چې چانه مطالبه کوي دا د الله د نظر نه پریوزي، د الله د نظر نه. دی وجنه یو اثر کې داسې راغلی دی چې کله یو انسان له الله د قرآن سرمایه ورکړي، علم ورکړي، دین ورکړي او د خلکو په وړاندې د خلکو دنیا پسې پسخیږي، دا به د قیامت په ورځ باندې ودرول شي او وبویل شي چې ان هذا قد عظم ما حقره الله وحقر ما عظمه الله. دی ته تاسو وګورئ کنه الله ته چې کوم شی درونو عزتمنو چې هغه قرآن او هغه علم هغه د په وړاندې ډېر سپکو، او کوم یو شی چې الله سپک کړو چې دنیا وا دغه پسې پسخه ده. دی وجنه داسې انسان الله نعمت د علم اخلي، نعمت د قرآن اخلي، دا الله ته مبغوز وي، بیا د الله بندگانو ته مبغوز وي. ډېر کرت یو سړی وایي ما خلکو سره څه بد کړي دي، ما چاته یې سم نه دي ویلي، دا هر سړی قدر کوم او هر سړی ما پسې خبرې کوي زی بدې شم ما نه نفرت کوي. دا وجه دا ده چې تا دا زړه د دنیا د مینې نه ډک کړی دی، رب کائنات ته مبغوز ګرځېدلی. د ټولو بندګانو زړونه د الله د دوو ګوتو تر مابین دي، د بندګانو زړونه یې د تا نه اړولي دي. ته د الله سره قوي تعلق قایم کا، بیا د خپلې زندګۍ ته وګوره. دی وجه نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته درس راکوي او یو نسخه راته ښیي چې د دې دنیا دا مینه به څنګه په زړه کې کمه شي. هغه ابتدایي دور کې صحابه کرام قبرستان ته د بار بار تلونه منع کړي، بیا یې ورته وفرمیل کنتو نهیتکم عن زیارة القبور الا فزوروها فانها تذکر الاخره وتزهد فی الدنیا. ما تاسو منع کړي وي چې قبرستان ته بار بار مه ځئ، خو تاسو اوس درته وایم چې ځئ، ځکه قبرستان ته تګ کې دوه غټې فایدې دي. یو آخرت ته به دې سوچ لاړ شي چې دا زمانه ښه ځوانان د دې خاورو په تل کې د دې ځمکې په تل کې پراته دي او خاورې پې انبار دي، د هغوی بدنونو باندې د چینجو میله جوړه ده. زه به م یوه ورځ داسې ورځم نو د دې دنیا نه به بې رغبته انسان جوړ شي. دیو جنا سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ فرمائی و دری خبری دی چې زه په هغې کې سوچ او فکر وکم ما خندی، او دری خبری دی چې پکې سوچ او فکر وکم ما جړی. یو ضحکت من معمل الدنیا والموت یطلبه، د دنیا اوږد امید کوونکی انسان پسې خندا راځي چې څه پکې سبا نه درنه پاتې ده، د قبر په غاړه ولاړې، ولی په خپل عزت خرابه، ولی په دین خرابه، ولی قیمتي اوقات ټول دی لورکه. دنیا ضرورت ده، اصل مقصد آخرت. دویم وغافل لا یغفل عنه، هغه انسان چې د الله د بندګۍ نه غفلت کې زندگی تیری او د دنه غفلت نشي کېدلی، ملائکه د عمل لیکي، شیطان د تیارسۍ په حالت کې دی چې گمراه کوي. او درم وضاحك ملء فيه لا يدري امسخط ربه ام مرضيه، هغه انسان چې په ډکه خوله باندې خندا کوي او پته نه وي چې په دې خندا ته رب ځان ته غوسه کو او کنه رب دې راضي کو. او درې خبرې دي چې هغه ما جړی، یو د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د صحابو فراق وجړولم، دویم درې خبرې وجړولم چې یو ورځ به راځي او ملک الموت به زما په روح حمله کوي او دا به د دې تن نه جدا کوي او د ټولو خپلوانو یارانو دوستانو سره به تعلق ختمیږي
او دریم ووقوفی بین یدی الرب ورز برازی الله مخته بفیشوی په داسې حالت کې چې خې طرف ته به نیک عمل ګس طرف ته به ګناهونه مخته به د جهنم اور رب کائنات له برای راست د ټولې زندګۍ حساب ورکول دي برای راست ترجمان بلی دی حالاتو زه وجړولم زما قدرمنو عزتمندو ورونو پکار دا ده چې موږ د کوم مقصد دپاره پیدا یو ژوند د هغې مقصد دپاره وقف کو دنیا زموږ یو ضرورت دی دې سره د ضرورت معامله وکړو څنګه چې د بعضې سلفونه نقل دي چې د دنیا دپاره دومره منډه ووه چې دنیا کې دې څومره زندګي ده او د آخرت دپاره دومره منډه ووه چې آخرت کې دې څومره زندګي ده دنیا کی چند ورځې زندگی ده الا ساعة من نهار عشیة او ضحاها دومره زندگی ده او آخرت ابد الاباد زندگی ده پاره کوششونه وکړئ دې ته به سړی هله ورسېږي چې موږ د خپلو اسلافو د دنیا حال لږ وګورو چې هغوی څنګه زندگی تېره کړې وه په دنیا کې نو بیا به زمونږ زړه مطمئن شي چې یقیني چې دا زندگی تیرول پکار دي ان شاء الله العزیز که الله توفیق راکو آینده خطبه کې به دا بیان کو الله رب العالمین دې موږ او تاسو د آخرت طرف ته توجه واړئ او الله دې موږ او تاسو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي الله دې موږ او تاسو د رسول او د صحابه کرامو په لار روان کړي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين